چو سمنگ الکان گوری من یو خبر چی بچاڑو الکان سگور الکان دا خاص کردا پختانه نی دا د الله په یو قهر باندې گرفتار اخبر خیرت او پختوی ختم کرا اوس لا یو بل شی جوړ شی ماته کس صبر وکلا ولا یو بل خبر راغله دی پر له خبرو کمال منګه سو یو من خو مریخ پر خرابې کړې خدا لکار خو زه لن راضی دا پختانه چی د خیرت تمو د پختو دا اوس په موبایل کې په نت باندې یو بل شی یو بل اپلیکیشن دی هغه پکې د خلکو لوټ کړی دی الکان او جنکی برای راست یو بل سره خبرې کوي یو بل تاسو څه پیسې میسې لیږي او څه جواري غوندې شروع کړې ده الکان او جنکی مخامخ ی ویډ یو کال باندې جنکی او الکان یو بل سره خبرې کوي بیهوده الفاظ سپک الفاظ داسې الفاظ چې عام بے حیا خلق نشی ویلے اکنجر خلق نشی ویلے لیکن دے زمانگا لکانو او زمانگ دوی پختنو چی نکو پدک تک گن کسان مبتلا کرے دے او دا یو بسر جوارے نی پدی شروع کری چی دی جنے تا پیمنٹ سو پیر کے دی جنے تا پیسے سو دی لیگیا پیسی جواری پی شروع کری دا اید اللہ پکا رختا خلق دا پکم غصب دا سواختے ہوئی تا سو بل کار نشتا دے بل سپلاس صدر زی چتا صبح نوی نوی آرامی تو برا جوڑوئی نوی نوی خباس تربتا سری معاشرے تراوڑی معاشرے تا تساس خسیہ نشی پیش کولے یو خا اخلاق نشی پیش کولے چتا کن تا سو پیش کولے اللہ نے ارتا سو خط بکلا دمرا بیماری خود را پکار کسن چیزا مدہ پختانی شروع کری دی اور یہ پختانو دغا بیماری شروع کلا تخبلا خور نلاری تو نور نلاری تو مور نلاری چدا تو پردی چی نہیں سر برائے راست پہ ویڈیو کال بانے درے سلور کسان برائے راست خبر کی درے سلور کسان برائے راست اور دا سی سپک الفاظ یو بلتو چرا چاپا خلن رازی